پېښور پوهنتون د خیبر پختونخوا یو لوی او تاریخي پوهنتون دی چې پکې خواوشا 14,000 زده کوونکي خپلې زده کړې ترسره کوي. په دې پوهنتون کې په اول ځل انسټیټیوټ آف پیس اینڈ کانفلیکټ سټډیز یعنی د سوله ییزو خبرو او د شخړو اواري لپاره شعبه جوړ کړل شوه. د دې شعبې پرانسته د صوبایي اسمبلی سپیکر اسد قیصر وکړه چې په ګڼ شمېر زده کوونکو استادانو او د بیلابیلو پوهنتونونو مشرانو ګډون وکړو. راغلی دستوري ته د دې پوهنتون یو استاد وایي نو ډېرې داسې شخړې روانې دي او داسې ډېر کوششونه مصالحتي روان دي چې د هغې لپاره به دا سنټر چې کوم دی په مستقبل کې ډېر زیات یو ښه کردار ادا کړي او ورسره زه به دا خبر وکړم چې دی دا دونه لکه یو ساده مسله نه ده بلکې د دې لپاره ډېر د غټ تحقیق ضرورت دی او دا په داسې یو اداره کې چې هغه دلته کې موږ تحقیق کوو دلته کې موږ په مختلفو مسلو باندې زموږ لکه سټوډنټان استادان ټول چې کوم دی په دې باندې تحقیق کوي زه په خپله باندې لګیا یم په دې قبایلو په دې سیمه باندې چې کوم دی په دې باندې تحقیق کوم نو ډېره یو غټه د ګټې خبره ده چې په دې باندې تحقیق وشي او چې څومره په دې باندې موږ ښه کار وکړی شو ښه تحقیق موږ وکړو دومره به د دې علاقې باره کې زموږ کمې پالیسیانې چې دي هغه به ډېرې زیاتې ګټورې ثابتې شي. د دې دستوري مشر میلما اسد قیصر په خپلو خبرو کې شمشاد تلویزیون ته وویل چې پښتانه یو پرامن قوم دی او همیشه دوی خپلې شخړې د جرګې د لارې هوارې کړې دي. یہ پختون برادری کے بارے میں جو ایک پرسپشن پھیلائی جا رہی ہے کہ یہ شاید دنیا کی وہ قوم ہے جو انسانیت سے ماروا ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پختون وہ قوم ہے جو جرگے پہ یقین رکھتی ہے په یاد دستور کې یو شمیر افغان محصلین هم وو چې خپل خیالې د شمشاد رضون سره صدارنګي شریک کو. دا یو ډیر مونږ مثبت اقدام ګڼو او دا دې علاقې ته دې منطقې ته ډیر خوشایند ګڼو او دا ډیر ګټور ګڼو. بالکل دا ډیر زیات اهم اقدام دی. دا باید په برا د کرخې آخوا ته هم باید پښتانه په دې پوه شي آخوا هم باید داسې پرانستي وشي داسې اقدامونه وشي چې باید پښتانه آخوا که د کرخې آخوا ته دي او که دې خواته دي دواړو خواته مونږ ډیر اشد ضرورت ګڼو چې دا باید وشي. انیس الرحمن مینوم دی پېښور پونتون کې د جرنلزم فاکولټي ماسټر یم. څنګه چې دغه نن پروګرام وشو د پیس اینڈ کنفلیکټ حواله سره په دواړو سیمو کې په افغانستان کې او پاکستان کې چې کوم پښتانه اوسېږي د امنیت لحاظ سره وضع ډېره زیاته خرابه ده. په کار ده چې په افغانستان کې هم دغه شانتي د محصلینو په سطح باندې او د استادانو په سطح باندې او پونتونونو په سطح باندې دغه شانتي پروګرامات وشي چې زموږ هم دغه ملک هیواد چې دی د امنیت طرف ته لاړ شي د امن طرف ته لاړ شي نو چې کله امن وي نو بیا هیوادونو کې چې دی خوشحالي وي. د پېښور پوهنتون وایان اختر امین په خپلو خبرو کې شمشاد تلویزیون ته وویل جی انسټیټیوټ آف پیس اینڈ کانفلیکټ مینجمنٹ سټڈیز چې کوم دی دا د امن او د کشالی د وارولو لپاره یو مرکز موږ په پېښور پوهنتون کې جوړ کړو. دا تیږه چې کوم دی نن کېښودلی شوه او دا دې کې مرستیال موږ سره صوبایي حکومت خیبر پختونخوا مخکینی چې کوم حکومت و هغې د دې لپاره 120 ملیون روپۍ منظورې کړې وې او دا غې نه پس بیا د فن ریلیز کې لګ ټایم ولګېد او زمونږ خیال دا و چې د تیر تعلیمی کال نو موږ دې کې داخلي شروع کوو خو څه داسې مسایل رال د فن ریلیز نور مسایل دا غې د وجې موږ د تیګه لګا رستو کې خاطر دې را روان دې کال کې چې کم تعلیمی کال لې آی کې به موږ دې کې برا داخلي شروع کوو. مقصد د دې سنټر دا دی تاسو ته پته زمونږ چې کم دا خطه دا مرکز جوړ شوی دی د انټرنیشنل گیم بین الاقوامي چې لوبه روانه ده هغه مرکز چې کم دی افغانستان او پاکستان د غونډه دنیا جوړه کړې ده او زه تاسو په دې مقابله نه ویم چې نن کو په ټوله دنیا کې امن دی نو دایي قیمت چې کوم دی افغانستان او پاکستان او بالخصوص د خیبر پختونخوا د فاټه خلک چې کوم دی ورکی نو افغان سټوډنټان زمونږ داسې دي لکه چې خپل څنګه زمونږ سټوډنټان یې موږ هغوی هم داسې ټریټ کوو چې څنګه پاکستاني سټوډنټان دي. هر یو ډپارټمنټ کې یو یو سیټ خو موږ هغوی ته ښودلی دی خو دې نه علاوه هم چې کوم سټوډنټان راځي محصلین راځي هغوی ته موږ په کلو زړه سره چې کوم دی هغوی ته خوش آمدید وایو هرکلی ورته وایو او په عام یو پاکستانی نه چې موږ کوم فیس اخلو دا هغې فیس باندې موږ ته داخلی ورکوو نو ظاهره خبره دا چې کوم هم دا یو برخه ده د پېښور پوهنتون دا اوس اسټابلش شوه نو دې کې به افغان محصلینو ته هم پاکه ټرمز اینڈ کنډیشن باندې داخله ملاویږي. تیر صوبایي حکومت د دې شعبې لپاره 100 او 120 ملیون روپۍ مختص کړې وې. د دې شعبې تابعیا په دې کال او په دې حکومتي انصاف حکومت کې وشوه. دا یادونې ده چې پیس اینڈ کانفلیکټ شعبه په هر پوهنتون کې او په هر مملکت کې یو خپل حیثیت لري. کچر په افغانستان کې او پاکستان کې په نور پوهنتونونو کې هم دا قسمه شعبې جوړ کړل شي نه چې دا د زده کوونکو لپاره به ضروري بلکې د نور مملکت او د نور خلکو لپاره به هم ګټور وګرځي. عمران امین، شمشاد تلویزیون، پېښور.